چې تاسو تصور نشئ کولای دا دانګه مانګه پرېږد د معمولی شي نه دي دوستو ان شاء الله 50 بیډ د هسپتالو وی په ماکین شي زبردست دوستو ان شاء الله ټیکنیکل سنټر او درکاوی ټیکنیکل کالج او درکاوی دوستو ان شاء الله بیډ اوکیشنل غادر کوي تعلیم او درکاوی د مو نمبر 1 فرست پرایورټی ټو پرایورټی د مو فرست ترجیح چدو ا تعلیم دای ان شاء الله تاسو بچون چې تعلیم وکو خو د هنر تعلیم وکو عام تعلیم نه د هنر تعلیم وکو ان شاء الله دغه په روزګارا کېږي دا میډا ثرو ډیولاپمنت پر عمل شي چې کوم غاراونه دو کوم لیر راوند دای دا لیرو ختم کېږي نه خو په یو طریقه ختم کېږي چې میډا میسی لیول بده په غاټ لیول بده تاسو ډیولاپمنت درته وکی لکه چې امریکا چې جرمني بالکل تباوا امریکای مارشل پلان ورته جوړ کو په 50 کلاک شي امریکا یې جرمني هغه اصول جرمنای جوړ کو نو ان شاء الله موږ نوای وزیرستان درته جوړوي ان شاء الله بل